د بدلو درملو تولید او فروش یو نړیوال اندېښنه ده، ځکه نه یوازې دا چې درملنه نه کوي، بلکې د میکروبي امراضو په مقابل کې د ناروغ دفاعي سیستم هم کمزوری کوي. افغانستان چې صحي خدماتو ته زیات ضرورت لري، دا ډول بدل درمل پکې د جدي خطر سبب کیږي. په دې موضوع په کابل کې د رواني او اعصابو د متخصص ډاکټر سید کمال جلال صاحب نظر اخلم چې سټوډیو ته زموږ بلنه منلې ده. جلال صاحب، ستړي مشئ، پروګرام ته عمومي دا د بدلو زه پوهېږم اعصابو مسلې هم شته، د رواني تکلیفونه هم شته چې په تبصره وکړو، خو زه دا د بدلو درملو مسلې ته راځم چې څنګه یو څوک وپېژني او که لږ د دغه زیانونو په اړه باندې هم لیدونکو ته معلومات ورکوي. مننه آشنا صاحب، سلام تاسې ته او درنو لیدونکو ته. ګوره، هر هغه کمپنۍ چې دوا تولیدوي، په دوا کې که هغه په شکل د تابلیت یي، که په شکل د کپسول یا په شکل د لیکویت یا شربت، په دغه دوا کې تاریخ د دوا د جوړېدو تاریخ او د دوا د ختمېدو تاریخ، دغه تاریخ باید ولیکل شي. دا د کمپنۍ مسؤلیت ده. په عمومي صورت سره خلک چې غواړي حداقل دوا واخلي دواخانو څخه، یو خو باید په هیڅ صورت خودسرانه دوا وانخلي. دوم، چې کله دوا اخلي، حداقل باید دغه دوا تاریخ ته وګوري چې په کومه تاریخ تولید شوی دغه دوا او تر کوم وخته پورې مدت د اعتبار لري، یا میاد تر کوم څه وخته پورې ده، یا مؤثریت تر څه وخته پورې ده. زیانونه هم متفاوت ده. زمونږ په ټولنه کې متاسفانه د درد ګولۍ، د میدې د دواګانې او خصوصا عصبي یا د خوب خاطر دواګانې په خودسرانه ډول باندې ډېر استفاده کیږي. متاسفانه دغه دواګانې متفاوت زیانونه لري. یو خو اقتصادي زیانونو تر څنګ حتی د مریض د مرګ سبب کیږي، لکه چې تاسې په گزارش کې وویل چې هغه خلک چې انتیبیوتیک استفاده کوي او په انتیبیوتیکونو بې کیفیت دي، کیدای شي چې د بدن د مقاومت سبب شي، میکروب د بدن دغه انتیبیوتیکونو په مقابل کې مقاومت پیدا کوي، مقاوم کیږي. بله ستونزه هم کیدای شي چې خصوصا زمونږ په ټولنه کې د خوب ګولۍ بدون دنه چې علت معلوم وي چې د بیخوبي دلیل یا علت څه ده، خودسرانه مصرف کیږي، حتی په یو دود بدل شوی. کیدای شي متاسفانه دغه دواګانې د اعتیاد سبب هم کیدای شي، د تحمل بدن د په مقابل کې تحمل پیدا کوي او نورې ستونزې هم ورسره پیدا کیږي. ډاکټر صاحب، که لږ نور معلومات تاسو نه واخلو، چې په افغانستان کې به دغه ستاسو په د معلوماتو په اساس وایم، البته چې دا بدل درمل به څوک واردوي او څومره به موجود اوسي چې هلته باید مقابل کې اقدام وشي؟ ګوره، موږ دقیقا احصایه نه لرو چې څو فیصده غیر قانونی درمل یا بې کیفیت درمل واردېږي او څوک یې واردوي. دا ډېر هغه عدلي او وزارت داخله او نورو ارګانو پورې مربوط ده، د دوی مسؤلیت ده. خو متاسفانه زه چې کله په خپل هغه کلینیکي ژوند، یا کله چې په کلینیک کې ما مریضان راته مراجعه کوي، معمولا دا هغه خلک دي چې یو وارې یا دوه وارې خودسرانه دواګانې استفاده کړی. چون زه د اعصابو ډاکټر یم، د خوب دوا استفاده کړی، تېر رضایت نه درلوده، د ژور خفګان یا افسردګي دوا استفاده کړی، خودسرانه رضایت نه درلوده، یا هم د دردونو په خاطر درمل استفاده کړی خو رضایت نه درلوده. کیدای شي تر 50% یا سلنه کچه ډیر خلک په شکل د خودسرانه درمل استفاده کړي، خو چې ارقام څومره ده په شکل دقیق متاسفانه موږ په خپل وطن کې په ګران افغانستان کې غنه لرو ورته احصایه. وخت لږ کمی، ډاکټر صاحب یو بله مشوره ما اخلم، چې تاسو کلینیک لرئ او تاسو ډیر خلک مراجعه کوي، خصوصا د اعصاب او رواني تکلیف، ډیر د څه نه شکایت کوي؟ تاسو معلومات څه دي چې څه شی باعث د دې رواني تکلیفونو ډیر شوی دی؟ ګوره، په عمومي صورت سره هغه جنیتیکي یا بیولوژیکي علتونه په خپل ځای، خو په ټولنه کې چې زموږ مریضان موږ ته کلینیک ته مراجعه کوي، د دوی هغه اجتماعي یا ټولنیز ستونزې لکه اقتصادي ستونزې، بې امنیتي، متاسفانه هر ورځ موږ خپل هیوادوال لاسه ورکو، که هغه د جنګ له وجې ده، که هغه د نورو ستونزو له وجې ده. یعنی په عمومي صورت سره رواني اجتماعي ستونزې په ټولنه کې ډېر زیات ده. دغه هر یو کیدای شي چې یو مساعد کننده او یا هم یو سببي فاکتوري تر د بیولوژیکي او جنیټیکي فاکتورونو تر څنګ. خدای دې وکړي چې ستاسې د لارښوونو په اساس هغه لیدونکي چې دغه معلومات اوري استفاده ترې وکړي او هیڅکله د ډاکټر د مشورې پرته درمل او دوا ونه خوري. کورم ودان ډاکټر صاحب سید کمال جلال، تاسې نه چې سټوډیو ته تشریف راوړل.
مننه تاسو نه